الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ضد له ولا ند له وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثال له وحده لا شريك له ولا أول له ولا آخر له هو الأول والآخر والظاهر والباطن ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيب ربنا وشفيعنا وسيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أومن كان ميتا فأحييناه
वजअलना लहू नूरन यमशी बिही फिन्नास वक़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वअला आलिहि वसहबिहि वसल्लम तबर्रक बिलकुरआन फ़इन्नहु कलामुल्लाहि व ख़रज मिन्हु आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम वसदक़ रसूलुहुन नबियुल हबीबुल करीम वनहनु अला ज़ालिक लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन दरसखुन मख्फी मनम चून बोए गुल दर बर्ग गुल दरसखुन मख्फी मनम चून बोए गुल दर बर्ग गुल हर के ख्वाही मेल दारद दर सखुन बी नद मरा। दरूद शरीफ हुआ है अल्लाहुम्मा सल्ली अला कमा सल्लैता अला इब्राहीम कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम। आज़ीज़ानो, द जमात इशाअत तौहीद व सुन्ना द अक्टूबर 2018 सालाना इज्तिमा रागलो उलमाए किरामो नौजवानानो मशरानो और कशरानो रुणो सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मक़ूलदा अलमरउ तहत लिसानिही चे द इंसान द जज्बातो और द हगद एहसासातो और द हगद अक़ल और द हगद नजरियातो पता द हगद जब न लगी कलाम और खबरे दाद इंसान द एहसासातो और द हगद खुफिया जज्बातो यौ मजहर दे और कलाम द मुतकलिम सर बराह रास्त ताल्लुक लरी।
القرآن کلام اللہ وخرج منه دا اللہ کلام هم دا خپل متکلم یعنی رب العالمین سرا براہ راست تعلق لري. او دا پروردگار عالم کلام د اللہ جل جلالہ د تمام کمالاتو او د تمام صفاتو عظیم مظہر دے. زمنگا استاذ محترم او دیگر لوی علماء تشریف فرما دی. سمرا چه متکلم اعلا او ارفا او اچتوی غمرا دهغ کلام اعلا او ارفا او اچتوی. مقولہ دا کلام الملوک ملوک الکلام. نو دا اللہ جل جلالہ کلام دا خپل متکلم یعنی دا رب العالمین سرا براہ راست تعلق لري. او دا اللہ جل جلالہ دا ذاتنا دا هغه د شان مطابق صادر شوه دے. نو دا تمام عالم اسلام دا مسلمانانو عقیدہ دا چه دا اللہ مقام او مرتبہ دیر اوچتا دا. دا رب العالمین دا لویوالی او دا حغد کمالاتو او دا حغد صفاتو نا ابتداشتا او نا ورو آئے چه او دس ممات نشی. گورن نا وقت او شپا دیتا وی چه مشران ودشی. مشران وددی نو بیا شپا داو که ماسخوتن ده ده سرن مرم نده ڈوب شوه دروغ دا سی خوند کئی. اللہ جل جلالہ کلام دا رب العالمین دا صفاتو دا غد کمالاتو سرا براہ راست تعلق لري. بیا پروردگار عالم تمام انبیاء کرامو کے دا ٹولونا اوچت و ٹولونا اعلی مقام جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم لرور کڑے دے. لکا سرنگا چا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا تمام انبیاء کرام و امام دے. لکا سرنگا چا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا تمام انبیاء کرام و سردار دے. امدارنگی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تا پروردگار عالم چے کم کلام ورکڑے دے آغاد تمام کتابونو سردار دے. اللہ جل جلالہ تا پتوا چے دایو عظیم امت دے. پروردگار عالم تا پتوا چھ دی امت کے بعد سمرا فتنی پیدا کی گی. جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھ دا فتنی بعد دا سے وریگی
لکه چې د باران ساس کی یو بل پسې رواني او دومره لویا تیاره به یې جوړه کړې وي کالقطع اللیل المظلم لکه گیر چاپیر چې تیاره وي په هغې کې هېڅ نه ښکاري داسې به فتنې ورېږي او سهار به یې وفتنوي او غرمې بلا مازدیګر به بله فتنوي چې سهار را پاڅې نو بله فتنه الله ته پته وه چې د نیټ فتنې به راوځي الله جل جلاله ته پته وه چې د انټرنیټ او د کمپیوټر فتنې به راوځي او د گانو د بجانو فتنو به کمې هر طرف نه به خلق هر طرف نه به شیطان خلقو ته لار کې ناست وي او د غیر الله طرف ته آوازونو کولو والا به کمې هر قبر نه به آواز راځي هر دربار نه به آواز راځي هر پیرخانه او دربار نه به آواز راځي چې خلقو د شفا ورکولو والا دردا دی اے خلقو د تبو ذمہوار دادے اے خلقو دی سڑی سرا لوئی کمال دے اے خلقو دا سڑے ڈیر لوئی مناظر دے اے خلقو دا سڑے ڈیر لوئی عالم دے اے خلقو دا سڑے ڈیر د جرات والا دے اے خلقو د خبرہ حق دا اے خلقو دی طرف تراشی اللہ جل جلالہ جناب محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم باندے دا سے کلام نازل کو چھپاغی کی دا تمام فتنو سرکوبی پاغی کی دا تمام مرضن شفا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين پروردگار عالم دا سے کلام نازل کو چمانا مخ کے علماء کرامو بلکہ آغینا مخ کی زمنگا شیوخ خدا فرمائے لیوی چه داد انقلاب والا کتاب دے داد بدلولو والا کتاب دے دا آغا کتاب دے چه دا فطرت بدلئی دا آغا کتاب دے چه دا عادتون بدلئی دا آغا کتاب دے چه دا شرک پا توحید باندے بدلئی دا آغا کتاب دے چه دا تیارے پرنا باندے بدلئی دا آغا کتاب دے چه دا فتنو دا پارا سرکوبی دا قرآن کریم دا زنانو متعلق اعلان کئی او من ینشأ فی الحلیہ آغا زنانا چه دا آغی طولا زندگی دا آغی پرورش پو سنک شوئے کچری خزیتا ہوئے یر جیزتا لغگونو دا پارا سن راوڑما زستا دا پوزے دا پارا سن راوڑما نو آغا فوراً تیاری گی حالان کی دا سنات سشے دے دا یو سیخ دے دا یو کیل دے چی پوزا ور باندے سروے کولے کی گی وقت سرے کولے کی گی خوزنانو سنے سرا مالو دولت سرا دمر من دا چت سرنگ د سنے او د مالو دولت خبر واوری نو اید جماعت اشاعت و توحید و سنہ نوجوانانو اید قرآن کریم طالبانو پیمانو آیا د خزی تمام اڑنا بچونا سنا داو کندام نانا مڑا آواز کی مصر نشتا پیمانو آیا زنانو مالو دولت سرامی نشتا او کنا
اوس یې له پته ولګېده چې شکر د خلک ویښ دي قرآن کریم اعلان کوي چې د دوی پرورش سونه کې شوی دی کچرې د وسپنې د سرو زرو میخ دې راواغسته او ښځې ته دې وویې چې زه ستا خېټه کې دا میخ منډل غواړمه ښځه آسانې سره تیاریږي او که نه قرآن کریم داسې د انقلاب کتاب دی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تا رب العالمین داسی کتاب ورکڑے ہو اے دا جماعت شاعت توحید و سنہ نوجوانانو منگ تاسو تا رب العالمین آغا کتاب نصیب کڑے دے منگو تاسو تا پروردگار عالم دا آغا کتاب وینا نصیب کڑے دا منگو تاسو تا رب العالمین دا اللہ جل جلالہ دا ہغا کتاب سرا نسبت نصیب کڑے دے چھے ہغا زنانا چھے ہغا دا سنے دا پارا ہریوی گناہ تا تیارے گے خوچ چا قرآن کریم اورے دلے دے چاچے دا قرآن کریم درس اورے دلے دے چاچے دا رب العالمین کلام غگنو تا پریوتے دے چاچے دا رب العالمین کلام سرا تعلق جوڑ شوے دے نو عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ ہم دا زمانے وازنانا دا آغا ہم سنے سرمین لرے آغا ہم دا خزے والا عادتن لرے آغا ہم یوزنانا دا یوزل 50,000 دراہم چاہ دیا کی صدیقہ کائنات رضی اللہ تعالی عنہ تراوڑل مقام نمخ کے ملاو شول عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ آغا زنانا دا چد جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا زبان نئے قرآن کریم اور دلے دے صحابہ کرام آغا خلقو چد آغوی بسترگے کلاوے دے نو دا اللہ جل جلالہ پا کتاب بے کلاوے دے آغوی بچز دکھولو نو دا اللہ جل جلالہ کتاب بے یادولو علماء کرام ناستی تاسو تا پتا دا چی صحابہ کرامو لائبریریانے لگ پزور آئے صحابہ کرامو کتب خانے آغوی کتابنا لگ پزور آئے قرآن نا علاوہ بل کتاب قرآن نا علاوہ نور کتابنا دا آغوی کتب خانوں کے بے شمارہ کتابنا پراتا قرآن کریم سر ایمی نواب عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ تچکل 50,000 روپے راغلے دا غیر جوا فوراً یہ دا اللہ جل جلالہ پلار کے صدقہ شروع کڑا خلق لا غریبانو لرا یتیمانانو لرا بے آسر خلق لرا کنڈو برو لرے پیسے ورکول شروع کڑل مخام بانگ نمخ کی 50,000 دراہم عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ دا چاپلار کے ورکڑے لگ پزور آئے دا چاپلار کے ورکڑی او دا ہما جی بخبر دا چی دا چاچی ورکڑی دا زنانواو کدا نارنا لگ پزور آئے دا کمال دا چشیو نامڑا لگ پزور آئے دا انقلاب چشی پیدا کڑے ہو لگ پزور آئے دا انقلاب چشی پیدا کڑے ہو عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ تا خادم وی ورتوی چی موری تا خو حرس دا اللہ جل جلالہ پلار کے ورکڑل تا خو رجدا رجماتی د پارا هیڅ شی نشتا تا خو ځان د پارا یو ټکه پرې نخوا هغې چې کله یو خوا بل خوا وکتل
ورته وی چې الله دې تا ته هدایت وکړي لږ مخکې به دې ویلي وی زما خو اډو خیال نشو چې زما روژه ده او د روژې د ماتولو دپاره عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها بلکې د جناب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم کور مبارک کې د خوراک سامان وی کسوک وائی من نشتا پا دنیا کسوک وائی من نشتا پا دنیا نو داغ سینہ کے زڑو نشتا صفا دا سے موایا چھ قرآن کریم کے دے انقلاب رنگ نشتا دا سے موایا چھ قرآن کریم کے اثر نشتا دا سے موایا چھ دا رب العالمین کلام دے انقلاب نہ ڈک نہ دے دا سے موایا چھ پنج پریان قرآن کریم سره وابسته دي نو د دوی هغه اخلاق چې کوم رب العالمین غواړي د دوی به هغه اخلاق پیدا شوي نه وي دوی کې به هغه سخا نه وي دوی کې به هغه جرأت نه وي دوی کې به هغه غیرت نه وي دوی کې به هغه حیا نه وي انشاءالله دا هر څه به د قرآن لوستونکو کې موجود کسوک وائی من نشتا پا دنیا نو دہغ سینہ کی زڑ نشتا صفا کسوک وائی من نشتا پا دنیا نو دہغ سینہ کی زڑ نشتا صفا تبخی کے دم خاک اصل دے نشی حسن چوائے مخ نشت زمان اے ظالمہ قرآن نہ علاوہ بل کتاب کی حقا حیا نہ پیدا کی گی اے ظالمہ قرآن نہ علاوہ بل کتاب حقا انقلاب پیدا کولے اے ظالمہ قرآن نہ علاوہ امن راتللے نشی قرآن نا علاوہ نفرتنا ختم دلے قرآن نا علاوہ دا لوئی لوئی مجمع او دا اجتماعات دا توحید دا پارا مناقض کے دلے ہر چوک اجتماعات کئی دینا بہم دیر غٹے غٹے اجتماع گانی جوڑی کی خو لیکن نسبت کے بے فرق ہوئی دا چاہ اجتماع با دا دنیا دا پارے دا چاہ اجتماع با دا چندے دا پارے دا چاہ اجتماع با دا ووٹ دا پارے دا چاہ اجتماع با دا اقتدار دا حصول دا پارے مگر دا جماعت اشاعت التوحید و سنہ اجتماع با دا چاہ دا پاروی ہر چانا بدا آواز راخی جی چی وہی خالق وہی مالک وہی مشکل کشا سب کا وہی خالق وہی مالک وہی مشکل کشا سب کا وہی ایک غوث اعظم ہے یہی للکار دیتا جا سیدنا جابر رضی اللہ تعالی عنہ دو قرآن کریم یو طالب علم دے داغ زنانا و داغ خزہم دا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نا قرآن ذکڑے دے آغیق و گنو تہم دا اللہ جل جلالہ کلام رسید لے دے یو رزش پگ لکا روپے ورسردی نو جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیر پریشان دے خزیت وی چھے زنانا دیر میں نن زڑ بوجل دے نن میں زڑ باندے دیر بوج دے نن دیر پریشان یما نن دیر غم جن یما حسی میں زڑ خوشحالی نکئی
पता निश्ता चे च चल दे माला ढेर ज़्याद टेंशन दे आगा बीबी चागे द जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना कुरान औरे दले हो आगा वर्त वही माता पता दा स्ता टेंशन माता मालूम दे स्ता बीमारी माता मालूम दा स्ता परेशानी माता मालूम दा आगा वर्त वही चित्त शे दी वर्तवई चिता सरा 6 लाख रुपए प्रति दी और ताचे तरचो पूरे दरब्बुल आलमीन लार के हगा पैसे लगवले नहीं ता कोंडो यतीमानो तरसवले नहीं ता द अल्लाह जल्ल जलालुहु पलार के वरकड़ी नहीं स्ता दसड़ो टेंशन खत्मे दलो वाला सैयदना जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दखपली बीबी पोए मशवरा बांधे वो लगे दो और 6 लाख दरहम ये दा अल्लाह जल्ल जलालुहु पलार की तकसीम करल ए खलका पैमान वाया 40 रुपए चोक द कोराओ बासी ज़्वे खुबे दर सराओ मनी उरोर खुबे दर सराओ मनी पलार खुबे दर सराओ मनी खो खजे मन लोता तैयारा आगा बवई चे मड़ा जान न दे लोफर जुड़ खड़े वे मड़ा तो लोफर ये दा जामन बदी चुखुरी दा बची बदी चुखुरी टोला वरज ले गया है पैसे तक से मावे नाना दे खजू के दा बदलून च शीरा वस्ते हो कुरान रावस्ते अंसार साहबा के रामों की यो बागो द यो नौजवान अलग आग की डेरी खैस्ता खजूरी वी आग बाग सरा निजदे यौद बूढ़ा अंसारी बागो आग की हम डेरे मजेदारी खजूरी वी द जनाना वो कुर्बाने ता वो गोरा इनकलाब वो गोरा कुरानी करीम इनकलाब वो गोरा वो मुअज़्ज़ज़ थे ज़मानों में हामिले कुरान होकर हम ज़लील ख्वार हुए तारिके कुरान होकर आगा नौजवान जड़के इरादा रागला चिज़ो दखपल बागना बाउंड्री लाइन ताओ माग चे जमा बाग दे बुढ़ा द बाग न जुदाशी हाग चिकला लकीराओ बाउंड्री शोरो खड़ा नो प बाउंड्री की एवा खजूरा रागला चे हागा द हागा बुढ़ावा दा सड़े वरगे नौजवान वर्तवई चे बाबा दा खजूरा माता राका ओ या कीमत वाखला मा बांधे खर्च काओ हगा बाबा वर्तवई चेना ज खजूरी न खर्चाओ मा ज बाख की द खजूरू सौदा कवलु त तैयार हगा नौजवान जनाबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तवरगे ज़का चिकल पैगंबर जुन देवी नो साहबा किराम चाल वर्जी मड़ा लगो रोवाए यार वइन तनाज़अतुम फी शैइन फरुद्दूहु इलल्लाहि वर्रसूल साहबाए किरामो बांधे बची कला परेशानी रागला जनाबे मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चे बाहयातो नो साहबाए किराम बचाला वर्तलल लग पजोर वाए द साहबाए किरामो फैसले बचा कवले द मुसलमानानो फैसले बचा कवले मोड़ा लग पजोर वाए यार सो के चे उरो वाए अगला सुना पुरता के चे वाए चे मंग पजोर नशु वेले खच सो के वेले शे अगला सुना पुरता के कला चे जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हयातु द मुसलमानानो इमामत चाकवलो द मुसलमानानो फैसले चाकवले
د مسلمانانو حکومت حکمرانی چا کولا اللہ اللہ صحابہ کرام نوجوان صحابی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تورغے ورتوی یا رسول اللہ زما پرابلم دے ز پریشان یما ز د خپل باغ نه باونډري لاین تول غواړما او هغه کې مینس کې د بابا د کجوري ډکه راغلې وي هغه مال نه راکې اے د الله رسول ماته ته واخلک په قیمت باندې وی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بابا راو غختو صحابہ کرامو کی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما دے صحابہ کرام ناستی بابا را گئے ورتوئی چھے اے بابا ستا دائی وک جوری ڈکے دادے نوجوان لورکا آغا ورتوئی چھے اے دا اللہ رسولہ داستا حکم دے او کدا مشورہ دا آغا ورتوئی چھے دا زما مشورہ دا بابا ورتوئی چھے نئے ورکم بڑھاگان خواسم دا غال دے ورتوئی چھے نا نئے ورکم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دریزلا ورتو فرمائل چه دا ایوا ونا ورکا آغا ورتوی چه دا اللہ رسولا ستا مشورہ دا حکم دے نوے کچری حکم وی پسر سترگو خوزدی ونی ورکولولا تیار پیغمبر علیہ السلام ورتوی چه اے بابا دلا دایوا کجور ورکا ز جنت کے تالا دیوی کجوری ذمہ دار یما چه طالب رب العالمین جنت کی دی بدلائوا کجوری وندر کئی بابام دیرو خیارو آغا ورتوی یا رسول اللہ ماتا جنت ملوی دل یقینی دی او کناو آغا ورتوی جنت خدا اسے ہم اللہ در کئی زکاة توحید دے من لے رے قرآن کریم دے من لے رے محمد مصطفیٰ دے من لے رے قرآن باندے عاملے سنتو باندے عاملے مشرک نئے مبتدع نئے مڑی جوندی نگنے اللہ جوندے گنے چوک جوندے گنے دائیوہ نوی بیماری دا ویچی مڑی مڑا نوی اللہ دے رحم ہوگی نو بہرحال آغا ورتوئی چھے دا اللہ رسول جنت ملوی دل یقینی دی او کنا ورتوئی چھے جنت بدتا ملوی گی خویوا ونا با پکی زز موارم آغاوی چھے پیوی ونی فرق نپریوزی پکی کم دی ہونے ورکم ایوہ دی خیر دا چھے جنت وی خدا ایوہ ونا دی پکی نہیں کنا صحابہ کرام حیران شو بالکل خاموشی سناٹا بابا لاڑو ابو الدحداح غالباً رضی اللہ تعالی عنہ دا خاموشی ما تکڑا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تیو فرمائل اے دا اللہ رسولہ کچری زدا ونا دا تواخلما نما تبا ہم تزامنوی جنت کی دوانی آغورتا ہوئی چے آو کچری دی دا ونا واغستا دی نوجوان تا زہم جنت کی ستا دوانی ذمہ داری اما آغا بزنس مین ہو ابو الدحداح رضی اللہ تعالی عنہ ورغے بابا باندی سلام واچولو بیاور سرکی ناستو دا غد حالاتو پختنے اکڑا ورطوی بابا باغ دے سنگ دے آغا ورطوی دیر اعلا دے مالا دا خپل باغ دیر خوند را کئی دا دے میوی زما دیر خوخی دی بیاور تا بدح دا ہوئی ورطوی بابا
تا دا اوریدلی دی چې قبا کې یو باغ دی هغه کې شپږ سوه ونې دي د کجورو او ډیر اعلی باغ دی بابا ورته وایي چې او تذکره مې اورېدلې ده هغه خو ډیر اوچت باغ دی هغه خو ډیر اعلی باغ دی د هغه مې ډیر صفتونه اورېدلي دي نو ابو الدحداح رضی الله تعالی عنه ورته وایي بابا د هغې مالک زه یما نو فورا بابا متوجه شو ورته ویې چې ښه هغه ستا دی هغه باغ او ورته چې او بابا هغه زما دی بیا یې ورته ووایي چې یو ډیل کول غواړم یوه سودا تا سره کول غواړم هغه ورته وی چې وایا ورته وی بابا کچرې دا یوه ونه مال راکئ نو زه به هغه قبا کې د شپږو سوو ونو والا باغ تاله درکما بابا ورته وی چې ډن بس وشوه دا خو وشوه جی ورته وی چې ښه بس ټیک ده لاړه جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورته وی چې ای د الله رسوله ما سودا وکړه د باغ ونه مې ترې واغسته بیا لاړه قبا ته لرې نه خپلې بیبي ته آواز کوي یا ام الدحداح لرې نه آواز کوي ښځه حیرانه ده نن سبا هغه هم ښځې دي چې قرآن کریم نه خبرې نه دي الله کتاب ته وزګارې نن مسلمان کمپیوټر ته خو وزګار دی نیټ ته خو وزګار دی نن مسلمان گیمونو ته خو وزګار دی ګانو اورېدلو ته لږ په زور وایه ګانو اورېدلو ته بربنډو فلمونو لیدلو ته انډیا فلمونو لیدلو ته او بیکاره ډرامو اورېدلو ته بې ځایه خوشګپي لګولو ته هر څه ته وزګار دی مګر که وزګار نه دی نو څه شي ته وزګار نه دی الله اکبر قرآن کریم ته وزګار نه دی الله ټول امت ته قرآن کریم نصیب کا یا اللہ دا جماعت اشاعت التوحید و سنہ آواز ټولی دنیا ته ورسوا اے اللہ دا جماعت اشاعت التوحید و سنہ دا علماء دا استازانو دا شیوخ دا تمنا پروردگار عالم پورا کا اللہ اکبر یاد وساتے انسان کی روح دے او پر روح کی دننا چھ دے دا ہگے غذا او دا روح چھ دے اغا چشے دے جان نہان در جسم و او در جان نہان جان نہان در جسم و او در جان نہان اے نہان اندر نہان اے جان جان کلا چی بدن جوندئی نو دا بدبوئی نکے کلا چی بدن نساو روحوزی نو دا بیا بدبوئی کئی دا بیا دفن کولو تا محتاجوی کلا چی کم خلق را جمشی او دا مڑ بدن او دا روح وطل بدن او دا روح تینا جدا شوے بدن رواخلی خاورو کے خخ کے نو خلق احسان منی او کنا مسلمان مرشوے دے قرآن کریم پرخے دے بدامنیان زکدی چے قرآن نا مسلمان لرے دے انقلاب زک نشتا قرآن نا لرے دے افسرانوں کی دین نشتا قرآن نا لرے دے عواموں کی دین نشتا قرآن نا لرے دے ملیانوں کی دین کم دے قرآن نا لرے دے اختلافات زیاد دی قرآن نا لرے دے فلمونو دو خوشگپو ڈیرا زیادہ کسرت دے زکا چے خلق چشی نلری دی اللہ اکبر ورتوئی چی یا امت دحداح اے دا دحداح مورے اوزا دے باغ نوزا اغور توئی چھ خیر خودے چری دی دمرا اچتا سر لرنا آواز ندے کڑے خیر دے اے ابو الدحداح چل دے اغور توئی اخرجی روزا ولی سچل دے بیت البستان
اے خزه ما دا باغ خرچ کړی دی. قالت لمن چا باندې د خرچ کو؟ هغه ورته وایي قال لله بنخلة فی الجنه. هغه ورته وایي ای د دهداه مورې فوراً راوزا بچی دی هم د لاسه راونیسا، دا باغ پردی شوی دی، دا ما پر رب العالمین باندې خرچ کړی دی او د یوې ونې په بدل کې خو چرته هغه ورته وایي ربح بیعک، تا خو ټولې زندګۍ کې که ګټه کړې ده نن دې کړې ده، تا که سودا کړې ده نن دې کړې ده، تا که چرې فایده کړې ده نو نن دې کړې ده. الله دې تعالی ستا په دې اغستی سودا کې دې رب العالمین تعالی برکت واچوي. دا څوک وا؟ لږ په زور وایه څوک وا؟ څه شی ویلی و؟ قرآن کریم ویلو. چا چې قرآن ویلے دے اغوی تا اللہ پاک دا سے مقام ورکی، دا پا خزو کی بدلون راوستلے او چشی قرآن. دیر بہترین کتاب دے، اعلیٰ کتاب دے. سلام بن جبیر یو یہودی دے، دا نارنو انقلاب گورا، نارنو کی څنګه انقلاب راوسته ده. هغه زمانه نه رازا رازا په پنځپیر ودرېږه، انشاءالله پې ودرېږو. سلام بن جبیر یهودی ده، مدینه منورې سره نږدې اوسیږي. هغه لاړ شام ته، سودا او تجارت یې وکړ، سودا یې واغسته او یو غلامو ډېر کمزوری بدرنگو بدصورتا غنے ہمو چرته وی قفلے والا پزور باندی نیولیو او بیائی غلام کڑیو. نو دووی چه زادا هم واخلا چرته خوب سوداگر پیدا شی. نو کلے چه واغست راغ مدینه منوره تا، مدینه منوره کی سودا کے خوا خلق فوراً لاس پلا سودا واغستا، ہر شے خرچ شول. دا غلام چه او دا پاتشو دا چاوانه سالم نامایوا چاوانغستو. دے آقا ورته ہوئے چه دے سر غارمو باندے ادریگا، خلق بدی گوری وابا دیکھلی، درے ورزے غارمو باندے والاڑ دے. اے د جماعت شاعت و توحید و سنہ مسلمانانو، انصاف او عدل راوستلو والا کتاب سشے دے. مخ کی دا سے مظالمو دو غلامانو دا سے حالو، درے ورزے غارمو باندے والاڑ دے، خلیتی بہیگی وگے دے، ہچو کی تپوس نکئی، ایوازنا ندا شبیہ نمیدہ، حقی زڑور باندے وسوزے دا. راغلا ورطویوی چتا سوک ناخلی وینا، وی چوک دی پختنہ نکئی وینا. نو ابن جبیر تے ہوئے ورطویوی چی دا غلام خرچائی، اگه ورطوی چاو بس دا پس عزتنگ شوی ما خو چی دومره چشی باندے خرچ کما چی نقصان کی پرے نوزم. چمرا بس چمرا باندے میں اغسط دے اغیلے ورک، اغی واغستو کورتے بوتلو. ابو حذیفہ راگے اغلا اوسا پورے مسلمان ندے دام یو بزنس مین دے. آغا چی کلا راگے خبر شو چی دا سی یو غلام او دا سی مجبورے کی ولاڑو او دلتا یو آخذ دا اغا دا سی حسینہ و جمیل دا او دا سی زڑسوان دے دا حقی واغستو. فوراً تپوس وکا دا کور پختنہ وکڑا اور پس سوال جواب ولے گلو چیز وعد کول غوارما مکی کی اسے دلو والا یما مدینہ ناخوا او مالدارا سڑے یما بزنس مین یما شبیت خطبور ولے گلا. دا شبیہ کور والاو چکلا حالات ولی دل چی سڑے مالدار دے غٹ تاجر دے. نو فورنی خطبہ قبول اکڑا وعدو شو سو ورزش پہ تیرے شوی بیائی ہوئی چیز
حذیفه وی چې زما مکې ته خپل بیبي ځان سره روانه کړه او دا غلام هم ځان سره روان کړ سالم کله چې لاړل مکې ته نو د بزنسمنانو خپل مابین کې ښه تعلق و نو عثمان رضی اللہ تعالی عنہ دی حذیفہ سره دوستی وا مخکې ښه تعلقاتو ناستا پاستا بیوا راشا درشا بیوا کلا چې دا لاړ واپس نو عثمان رضی اللہ تعالی عنہ تعلق ور سره نساتلو مینا محبت ور سره نکولو هغه ورته وی چې ولې عثمانا سچل دے زما او ستا خو ښه تعلقو څه بد شوي دي څه ګناه شوې ده هغه ورته وویل چې مخکې زما او ستا عقیده او نظریه یوه وه اوس ما جناب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړی دی ما د الله کتاب ویلی دی زه د الله کتاب سره تعلق لرمه نو زما او ستا دوستي نه کیږي خو ډېره خوږه خبره وله وکړه حذیفه ورته ووی چې ما هم جناب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم ته بوزا لاړو دی هم مسلمان شو کلمه یې وویله شبیعته پته ولګېده هغه هم هوښیاره ښځه وه نیکه دینداره ښځه وه هغې هم فوراً لاړه هغې هم ایمان راوړو کله چې مسلمانه شوه نو زړه کې راغلل چې دا خو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله څوک غلام آزاد کی دومره اجر او ثواب ملاویږي نو زه به دا خپل غلام دا سالم بز آزاد کما نو چې کله هغه د آزادېدو خبره راغله هغه وجړل وی چې ما خو به آزاد کې خو زما خو د استوګنې ځای نشته زما خو د سر د پټېدو دپاره ځای نشته بهرحال حذیفه ځان سره وساتلو لاړو هغه هم کلمه وویله کلمې نه پسې د جناب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم نا قرآن کریم زده قرآن کریم شروع کا درس قرآن شروع کا آغا درس قرآن چھ نن پنچ پیر کی کیگی آغا درس قرآن چھ مخ کے با خلق ورپس پراپیگنڈے کولے الحمدللہ نن آغا آواز تمامی دنیا ترسے دلے دے او کنا کلے چھ قرآن کریم درس شروع کا اللہ جل جلالہ هغه سالم چې هغه غلامو رنگنا بدرنگو چا اغستلو همنا د سر د پټولو د پاره چت لګ پزور وای چته هڅو کې قرآن کریم ہوئے کلا چې مدینه منوره ته هجرت کې دا نو دا سالم ور سره ده مولای حذیفه ادا ټولو نزیات قرآن لستلو والا ده دا هغه مجمدا عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ هم پکې ده کلا چې د منځ وخراغه جمع لسوک مخکشي اندازه ولګي دا زیات قرآن چاله ورزي زیات قرآن چاویلې ده نو هغه دغه سړي ویلے ہو دغا غلام ویلے ہو چہ دا خلق ورطا مخ کے غلام وے شبیہ چھ آغستے ہو آغا سالم مولائے حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ مخ کے دے عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ تا امامت گئے زمکنا فرشنا عرشتا رسولو والا کتاب چشے دے آخری خبرکم عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کلاچی مسلمان شو واقعا مانا مخی عالم تیرکڑا کلاچی د جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم شہادت پس وطلعو خوچ کلے قرآن کریم واورد قرآن سرئی منشوا نوہار و رضب زان سروی آزا کلام اللہ دادا اللہ کلام دے دا زماد رب کلام دے دمر ورسر مینوا آغا مقام رب العالمین عمر فاروق لورک عمر فاروق مسلمان دلو کی چلو اختم نمبرو چوم نمبرو
39 नंबर के हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु मुसलमान शवे हो। 40 नंबर के उमर बिन खो कुरान करीम सर ताल्लुक शो कले च कुरान करीम सर मीनवा कले च कुरान करीम सर लगाओ कला च कुरान करीम दरसुनु सर ताल्लुको नो मरे फारूक उम्मत के 4 नंबर दे 4 नंबर दे हागा उमर दे चूरी खबर मनी आगा उमर दे चे हवा बांधे हुक्म चलेगी आगा उमर दे उबो बांधे हुक्म चलेगी आगा उमर दे ज़्मके बांधे हुक्म चलेगी। रिवायातों के राजी अगरचे रिवायात सनदन लग लग कमजोरी दी वही यौजल मदीना मुनव्वरा के वो रहुवत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु द खिलाफत जमाने के तमीमी दारी रजी अल्लाह ताला अन्हु वरवले गलो आगद कपड़े ना वर्ता लखता जोड़ का ओरे वहलो ओर बगंडे द करते करते ओर चे कमजे नरावत ले वार जेतन नवत उमर फारूक ओर हुकुम वली मनी चागद चा हुकुम मन ले ओ लारी जेला खबर रसई आवाज कैया सारियत वल जबल अगरचे रिवायत लग कमजोर है दा आवाज सारियत रसवलो वाला हवा वा उबुब दपारा वरला खतरा गे द मिस्र फातिह वर्तवई चिजी आगा दरियाई नील चे दे काल की यौजल उदरीगी चे जवाना खजे वर चवली नहीं आग वक्त पूरी न बहेगी आग वर्ता खतूली कलो वर्तवई ए दरिया कचरे दा लाप हुकुम बांधे चलेगी नुखा मखाओ चलेगा और कचरे पखपल अडर और प अमर बांधे चलेगी नो ब्या म चलेगा आगा दरियाब दो मरे फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु खत सरा वो चले द पैमान वाया यौजली मदीनी मुनव्वरी की जलजल रागला उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु ज़्मके बांधी दफी गुजारो ख वर्तवे चे ए ज़्मके उमर पता बांधे अदल कायम करे दे ओ कना पैमान वाया द जमात शाह तो तौहीद व सुन्ना वाला ओ ज़्मका उदरे दाओ कना ए खल्को याद वो साते दी की शक नश्ता चे कुरानी करीम रसवलो के दो कुरानी करीम पदर सुनो की तकलीफ नश्ता परेशानियां नश्ता जमंगा मशरानो ता दुख रसे दले दे जमंगा उलमाओ ता दुख रसे दले दे जमंगा नौजवानानो ता दुख रसे दले दे जमंगा खुली खुली उलमा शहीदान शवे जमंगा उलमाओ ता द सपलो हारूना वारा चवली शिविरी खो याद वो साथे न बटोल उमर गरीब वम न बटोल उमर बेवसा न बटोल उमर गरीब वम न बटोल उमर बेवसा दसल गो बदल बाखलम का ज्वंदुन में वफा वकड़ा ए द जमात शाह तो तौहीद व सुन्ना वालाओ यो छो आखिरी खबरे कौमा तासु माला जवाब रा कवे चे कुरान करीम प ईमान आया मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद ना मोहम्मदुर रसूलुल्लाह द जुड़े दो सबब से शेओ अबू बकर द सिद्दीक जुड़े दो सबब से शेओ मर्द फारूक जुड़ी दो सबब से शेओ पैमान वाया दारबो गरीब खल्को चेहागुला दो खानो सरवलो चल नवर्तलो आगुला कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास खिताब वर्कवलो सबब से शेओ पंचपीर की यो गरीब सड़े यो गरीब जमींदार और हागा गरीब सड़ी पकोर के पैदा शवे मोहम्मद ताहिर ना शेखुल कुरान जुड़े दलो सबब से शेओ हागा
هغه سړی چې غاړه کې به یې لنده ګرځوله ټوله ورځې به یې مرغۍ ویشتې هغې نه شیخ القرآن جوړېدلو سبب څه شی دی هغه سړی چې ارټ کې وده و او ورک شوی و دومره وړوکی و پلار ورپسې ګرځېده هغه وړغونې ځای کې وده و نه ښکارېده هغه سړي نه جماعت اشاعت توحید و سنت العالمیه امیر جوړولو سبب څه شی دی دا ټوله دنیا باجوړ نه ونیسا ګلګت کراچۍ کویټا بلوچستان باجوړ دیر بونیر سوات ورکزئی افریدی قومنا بلکې د تمامی دنیا پښتانه او د تمامی دنیا پنجابیان او سندیان او بلوچیان بلکې بهر ملکونو کې مسلمانان چې د چا قرآن سره تعلق دی د دغه سړي ادب د هغوی په زړونو کې دا چولو سبب څه شی دی او زمونږ او ستاسو د احترام خپل مابین کې چې کومه رشته ده تاسو ما باندې مین یې زه په تاسو باندې مین یم تاسو زما خبره واورئ زه ستاسو واورمه موږ د ده په امر باندې مړه یو او د ده امر منلو ته تیار یو په ایمان وایه د دې فرمن بردارۍ سبب څه شی دی ځان مه کړه آواز دې خراب دی ځه بہرحال اللہ دې وکړي د جماعت اشاعت توحید و سنت چې کوم کتاب سره تعلق دی زمونږ ستاسو غوږونو کې کورونو کې چې کوم کتاب ګنجاویږي الحمدلله هغه کتاب دی چې هغه سړی بلندیو ته رسوي هغه کتاب دی چې فتنو کې د انسان حفاظت کوي الله دې وکړي قرآن ترجمه فرض ده ټولې دنیا ته یې ورسوي زما یو کتاب دی البرهان په هغې کې دا مسله خصوصي ما ذکر کړې ده مولیان په ډېر شور کوي خو چې قرآن یې ویلی نه صحیح مسلمان جوړېدی الله دې وکړي چې جماعت اشاعت التوحید و سنت دا کومه نعره لګوي دا ټولې دنیا ته ورسي واخر دعوانا الحمدلله